پټنګ ضلعه کې د مسعودو ځوانانو او مشرانو لخوا د ړنګو کورونو معاوضو لپاره روان پرلت نن په 11مه ورځ هم دوام لري. دوی وایي پرلت به تر هغې روان وي تر څو چې آخري متاثره کورنۍ ته معاوضه رسېدلې نه وي. د درنې یا پرلت منتظمین وایي دولت سره خبرو لپاره یې 15 رکنی کمیټي هم جوړه کړې چې په خپلو غوښتنو ورسره خبرې وکړي او د حل لاره یې ولټوي. دغه پرلته د دواړو وزیرستانونو کامی او صوبایي اسمبلو غړو ترڅنګ یو شمیر سیاسي او مدني فعالان هم ورغلي او د احتجاج کوونکو غوښتنې یې په کامی او صوبایي اسمبلۍ کې د بحث لاندې راوستې. عبدالوحید مسید وایي دوی د ستونزې حل غواړي او دولت سره خبرو ته تیار دي چې د ځوانانو او مشرانو کمیټي یې ټاکلې تر څو چې یې غوښتنې منل شوې نه وي پرلت به دوام لري. درنې یولسم ارزدو میج 15 رکنی مذاکراتی کمیټي جوړه کړې ده. وته کسون د ځوانونو طرفه دي او کسون د مشرونو طرفه دي. میج د مذاکرات د پوره تیوري وس په حکومت پر دو تر وسه پر خو د حکومت طرفه هیڅ څوک نه دی راغلی. دا ټول کوم مسجد ځوانونو مشرونو دا ټوله متفقه تور باندې دا فیصله وکړه چې څو پر د مسجد کوم مسله حل شوی نه وي هغه پر دا درنه جاری وي.